ارمان نکوم لالا کوشش کو چې د غړې ستنه اپ پټو چلو بدمشو غړا ها بدمشو غړا نو بیا ټیک درو څنګه چې تلم داسې بکیږي خیال خوب اوز زداغه کسانو ساتما او انشاءاللہ و تعالی دیر زر بیتانا لاس تنلی رو علما شیر دل قاتل دے قاتل دے سپندی روخ ساس پندی لباس دے دماز پینا یارا افسوس خبر خدا دا چې تاسو اوسه پر یو مجرم چون ته روان دا ډیر خطرناک ګرو دے سر دا غي سړې ته کله گرفتار شي نو بیان ورکول نو مخ کې پتاړه کې ولي دا غي گرفتاری ډیره مشکله ده سر د قانون په جوابانه دا خبر فن نه کوي مستر پراچا ته یو ایماندار فرشناس افسر او یو ایماندار څوکیدار د دې خبرو نه ریږي تاسو خپل مشن جاری ساتئ یس سر ان شاء الله کامیابی به یار زمونږی خان اسلام کریمه پولیس وښتا او اکرم هغه ما په خپل وښتا هغه نن په پولیس لاس ورغلې نو منم د انور خارا منم هم سره د هغه انسان هیڅ قیمت نه وی کم چې دشمن ته پلاس ورشي د مال خبره کوا څنګه چل شو مال مال خپل ځای ته ورسېد شاباش ډېر خان خانه ډېر کم تغه شان کامیاب زمونږ ملګرتیا وکا نو یو ورځ به مونږ د کروڑونو په مالکان شو کروڑپتیان به شو دیر منڈی والی اس کو بس لگ آرام کو بار زستا دا آرام پا مطلب دیر خپوشو دهم پا خپل جن دیر ستو مانیم دیر ستڑے دیر امو دوشوا چی در اباب تنگ
هذا كونغرو غانو شلانغ دوارا من دي أوري دلي تقولا تدير قولي بخمالي پستر کو بانده پتھا اتڑا آو آپا سے پریده کہ بیا میں پا خوبونو کیا دائی لیسی پیکا زما خبرو خنمانی خدا خبرو چی دازی دی ولی راگشتے دی جان لالا تو لالا ولی نا پوئی زمون جن پا مصیبت کی ولی آچائی ستاسو نمانی کنه نو زده کم باغ مولیم چه زمان خبره بمانی خوده خبر چه پا دست چل سه شهره چه زمان پا خبر وارو پویگی نا ستاسو دا طولو پا خبر وانی زه پوشو ما ولی چه زنه سه معشومی ما او نه زلی وانه ما نبیا ولی نمانه که گی ستا پلار نکه بده لار آوان شوی مو ها چه تا بده لار آوان شوی گورا موره پلار نکه خود زمان دا کسم نو کره و زبه ضرور کما ولی چه دا زمان زد ده لالا تر غلی شا خجاتی خبری دوکری نا دوکی با دیمات کما ولی چیزا ما خبر دا کانی کر خوی رازا جانیا رازا نوری دوارا تا کواجر تا ماد گوڑ دلا واپس را نشو رازا مانا نمری خبی خبت دیلک نمس جوڑی گی لالا زما دا سیلے سالگیر دا چی پا وقت گاڑی را ولی سل زلمی تاویلی چی کلا زا پا کار پسی زما نو پا ما پسی آواز مکوا ادرے گا خبر آورا चल रहे, देखो राशा। जाने?
دا پټای دی دا تشتی دا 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 پالوانه نه پس بستا پکاری کی کنا ها دا خو به حالت په میدان پته لګی بیا بن کرا زا ها پکاری کی دا دا سړی خو ما تاسې کاغذي بادام ښکاري مطلب دی کاغذي پهلوان ښکاري دا ما ته پهلوان نه ښکاري دا څه هغه دغه شی دی پوه شوې که نه نو خوښه دې نه ده چې دا 15000 روپۍ زه وګټم بچو هډوکې دې خارښ کېږي په قلاره نه کېنې ځه قسمت پې ازما وکړه زه ورځه شابه په دې ملا خو مې لږ وټپه وه زه ورځه چې زمونږ د سره دوای نو اخپې به دې بیا په هوای بچو ورځه پې خبر کی قبر والا گلی بس آخو زمان زور مرگره اسی تو کی راس رکھو لی تو وردان سے کارو کا کہ تو اس لاد شرور آلتا تن ناغتا چکے میں پٹائی مارا را وڑی بھی کھنا نوستا آگا اتھارا پوچھے کھنا چابا ورزا ورزا آو چی دو سر اس پا خیر رکھو تا تا وہ پتہ ہو لگی وہ تیوزل میدان تا وار پوچھے دانا درون لاسی دے دا پټای ستا په کار راځي ما خو درته ویلی وو که نه هغه پهلوان رانه یو دانه تکړه و ګنې لږ سکې به مې برابر کړی و دا خو ما ته پته وه چې لږ سکې به دې برابر کړی اوس ته ځان برابر کړه دننه کښېنه زه چې ځو شابه شکر دے تو آج چینل کاٹو گو
دا پتا سو پسی داکوان لگی دلیو که پولیس لگی دلیو چو دوم را پا منڈا بانی جائی دا تو اس مئی وینو بیا لینا زمان بریکو نا فیل شویو غرق شی زمان گنا دا گاڑی بریکو نا فیل شوی دی نو تاسو چی دا پورا راوزی نو کم سے کم سرے گاڑی کو چھیک کی گنا منگارا رس چکو پنن میں دیرہ تا دیوا مولی چرتا دنگل یا کشتے تروان وی جی نا زمان بی بی کالش کتلا حال تا دیر وقت فکشن دے تب اسی چل کی گی سچل بکی گی زمان گا گاڑی تاسو بوزے او دا خپل گاڑی مونگ تا پری دے تاسو گاڑی زمان گاڑی دادو مطلب دارا چی زمان گاڑی ستاسو گاڑی مرد تاسو زمان گا مونگ ستاسو گا خپلو گی گنا والی چی زمان دا استاز دارا لوی ورکشاپ دے کنا چی دا سزوکیا نوالا تر ٹرکا پوری پکی مرامت کی گی او استازا پیچونے گاڑی کا استاز پی چوپ لارے کنا نو ٹھیک پی بس خالی خپل پتا راکے گاڑی بس تاسو پر پتا رو رسی جنے ورکا دا چابی تیرا استاد واپس راشا خدای دې ځان لغر کا دا په کومه خوشحاله کې تارا چابي ورکړه اوس کړه دغه ګاډی نه درزو باسي نو بیا تا حسین خا پیره تک میرا غلا میرا غلا شیز رپیو نظر زمان اوڑو دغم استلے ون تک میرا غلا رات بائی داد چاستر گوے تبای تات چاستر گرے زے مجنون کرم دلے داستر گرے ذرا تبای تات چاستر گرے
کړی زرکا دناس پخ پلوستر گل کړی زرکا دناس پخ پلوستر گون کړی چلا سانی وی ها خطا ستر گوی چلا سانی وی ها خطا ستر گوی زی مجنون کرم تلیلا ستر گوی زرا تبایی داد چا ستر گوی زی مجنون کرم تلیلا ستر گوی زرا تبایی داد چا ستر گوی داسه ټول ما پورې خاندي او تا په لاس کې ګیټار نیولې ده یو ورځ به راځي که خیر وي نو تاسو ټول به ما سره په فلمونو کې به کار کوئ او زما مخکې به دا ګانه وهي یاره چې راځي دلداره چې راځي ګلونه درته غوړوم په لاره چې راځي نن خو یې ډېر زیات خوند وکړو دومره ښه خوراک و چې بس وه چې موږ سره ګرځې که نه نو دا خوندونه به ګورې دا لا څه خوند و چې کله ستا واده یې کړه نو زه پوره دوه ورځې بوکړ تار کوم څه پوه شوې ولې نرګه څه ښه ده خورې زه خو دنه لاړم ځکه چې ما خو نن دومره خوراک وکړو دومره خوراک وکړو چې بس اوس خو ما له بلکل خوب راځي خېټه ورې لږه به دې خوړلې کنه زه ځه کور ته ځان رسوه ښه د خدای په امان د خدای په امان ای نرګه څه ګوره چېرته لاړې کې اوده نه شې تا ته څه لټې لالا اوس څه پوره ګاډې رانه وستو نو څه چلو شو لږ ساعته پر ما لالا وګڼه راځه زما ګاډي کې کېنه راځه دا ګاډي او دا زما ګاډي ده کنه راځه کېنه جان محمد ولی استاد دا چابی به واخلی او دا گاډی به هغه ښکلي ښاپېرۍ ته وررسي یاره استاد لږ صبر راته نه کوې ډېر سخت سړی یم لکه دمه به وکړم هو یار دا کار ډېر ضروري دی که نه ضروري دی نو بیا به لاړ شم بیا کېنستې رنګ ته لالا ته په دې ګاډي کې ولې ستا څه مطلب دی مطلب مې دا دی چې د سمینې ګاډي تا سره او ستا ګاډي سمینې سره جاتے کرتے مکو تا ڈیرے کرتی تا کہ سیدھا گدن نہ کوتا جا نا اول ما پوئے کا ما تا خس گڑ بڑخ کاریا با نا تا دا سی نہ پوئے گا جا تا مکی سے تا دا مور پا مکی سے دا مکی جا در جا مورے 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 دا تم روا نہ شوئے دا شی ہو کو اب جا تا ہو خیر کنا آو مورے تا بلکل خیمہ مورے تا آج سے یارا والا مچ چال تا دیر روی پالاوان دے زه چې کوم وخت اخاړې ته لاړم که نه نو پهلوان څه و چې بس د ماشي بچو چې داسې میراونې وکړه نه نو پهلوان د اخاړې نه کته او پنځه زره زما په لاس کښې دا واخله مورې شمار ته چې ټیک دی او که نه دي ظالم دې بچه ښې ده که نه اوهو مورې ما سره شته خرچه هر وخت تر ما په جیب کښې پرته یې مورې زه دا غواړم چې د دې ریښمینې دا واده په ډېر عزت سره وشي او زما د سر نه دا بوج کوشي بس ها نو زه دې کور کښې تا دپاره بوج یم ځکه ما دلته نه وباسې ته چپ شه په دې خبره باندې نه پوهېږې
ګورموري او بیا چې راش پاور مزدوري کوم او صرف د دې د فاره چې د دې د واده په عزت سره وشي پریږه چې ماشوم را نه پويږي لاسه بچي آرام وکړې شي وې ډیر ښه نو چې هل تراولې کا ها دې خې طرف ته مستریل تا کو کنه نو چې مخامخ مې کو دی یلو ټرک ولاړو دې ګس طرف ته مستریل تا کو نو چې مخامخ مې کو دی یور کوټه غوندې رړه ولاړو بیا مې سو کو چې په دې کې لیټر مې خپکه خو نو د ګاډې پاوا شو او په یو بیا روان پرول مام ډیر لوی کار کړی دی کمیو کا سګورم چې په هوا کې یو هلیکاپټر روان دی نو ما څوک چې ما په منډه کړه او په جمپ مې کړه او په یو لاس مې راونیو او په ځمکه مې راکوز کړه واه واه دا څه کې دی شي سر نو دا کې دی شي چې موټر په یو پایا باندې روان بل نشي کې دادی دا وګوره بس دې دوره بس دې ستاده خبره خو ډېر سخه پکړه دادی ټیک وای آینده دا پاره چې موټر آلې کنه نو اواله چې کا او بیا بوزخه کاکا جی زه خو راځګاړې چې کومه خو له خبر نه مې تادی ونه ګوره لوري چه بیا داسه کارونه کې انستا پلار به د وخت نه مخکې مړ شي دا جی زما په خیر زما ګاډی راغو ورشا خدای دې عمر ډېر کا بچي غبل لري دې دا ګاډی هارن دې هارن ګاډی ٹھیک شو بالکل ٹھیک شو بل زما استاد خدای اسی معمولی معمولی ګاډو بل بالکل نه علی مطلب مدارې چې د خار ګډ ګډ کې زما د استاد لوی لوی ورکشاپونه دي وګت وګت ګاډي دي او دا کار خاص شو کې کوي تاسو ورکشاپ ته ځئ ورکشاپونه خو ډیر دي او زما استاد به په دې نه پته درته ملاويږي دا سي وزیر باغ کې نه وځي کنه دا کار شال نه واپس وځي بیا دا سي خيتا بیا ګستا بیا نه بیا ګس بس بس ته تم لا راته مخه تاسو خپل چالو ول او نه غلارې نشه ستا خان سره به ضرور ملاويږي ډیر ښه دی ډیر ښه یہ چنے تالا رہ خودی رہ خراب رہا اس بس سے چل کی گی بیگم صاحب زنو خودی رہ اوستے دم نازم کشت یا چې نه ودرګه پته خو همدا لیکلې ده خو مخکې خو بدی اوس به څه کېږي بیبي ځانو خدای راوسته درنو بسم الله پی وایه خو مخ نه اړه پلان دې لکه یو پکوڼی برسولې د وی چتلې نه شم سمه کښه ځه ویو خامار می دوخ کار اوکو چې زه هغه مار ټوکړې ټوکړې کړم او ستا په دې خپو کې واچوم خو ته مار راته ښایه چې مار کوم دی که هغه مار دی نو زه شیشناګ یم زر راته ښایه مخامخ مار دی اوهو دلته خو داسې بلاګانې دي او داسې چمچماران دي که نه دا خره چې خرس مې نه دی درکړی ګنې په ځای به لو خړه شوې خو دا راته ووایه چې ته دلته څنګه راغلې تا پسې ما پسې ولې بل تاسو ما ګاډي نه ټیکړ سر تاسو نواب سر چې ګاډي جوړول پیسې دی باندې غستي نواب نه ما خو د دوه نوابانو مقابله کولای شم زه په دولت کې او کما ستانه پیسې وانه غستي نو هیڅ فرق نه پریوزي او کنه زه ته چا سان نه من مخه دا خپل خپل پیسې ګوره خبر اورا پیسې خو به زه واخلم په یو شرط کم شرط
هغه شرط دا دی چې سبا به زه دوه بجې په کمپنی باغ کې ستا انتظار کوم. زما انتظار؟ ستا انتظار نه، ستا د هغه کټاره ګاډی چې هغه ګاډی راولې چې زه یې چیکم چې د ده کومه پورزه خرابه ده. ګورې ستا نوکره نه یم خر چې ګاډی به تا پسې راولم، که بیا خراب شو که نو بل ورکشاپ ته به وښیم، خو تا ته به یې رانولم. قسم په خدای چې نوی ګاډی والم خو تا ته یې رانولم. دا خو ډېره ترخه ده، او قسم په خدای دی چې زه به هماغه ګاډی ټیک کوم. او بس دی زه ځم. یو شل ځل لاړه شه، خو د تلو نه مخکې زما یو پیچونې غوندې خبره واوره. زه زر خبره کوه، زما بیبي هلته انتظار کوي. زما عادت دی چې هر ځای کې زه جینې ووینم که نه لکه ستا، نو زه هغې له دا د امن نشانی دا سپین ګل ورکوم، او د هغې په زلفو کې ټومبم که اجازت وینو دا ګل زه ستا زلفو کې اوټومبم. ظالم شیرے سنگ چلو شو استاد، تا سنگ چلو شو داس چلو شو داس چلو شو چې په ژوند کې داسې چل نو شوی. وای هم لور د کوره او هم زوم د کوره، او سبا دوه بجې کمپنی باغ کې ټیم راکړی دی. للکاتی بلکاتی ہوئی سیدھا بہت دو بجال ترازی استاد خپل بیان شروع کا چتر سنگا پاتے راگ لے ہوکا پاس شوئے. استاد زمستا شاگردیم او زمو کامل طور بانے کامیاب شما، یو مارو او دا دوارو کاریو کو لالا نم دونا نا وقت والے رالی تو تو دیر وقتی راگ لے مر جانے خدا تو دمرا نا وقت والے راگ لے لالا زما بی بی آلتا یو کارو زاگ سرا تلیم تو دیر مر جانے ولی لالا تا په دې ویښتو کې دا ګل چا څومبلې دی؟ ګل دا ګل هلو وایا کنینو لالا، هلته یو بدماش دی هغه په زبردستی ټومبلې دی. بدماش څوک دی هغه بدماش؟ تاسې نشي کېدی زه به د هغه بدماش جامې به ماتې کړم. سمبړه، تا سره د خپل عزت دومره خیال وي نو څه پورې به زما خور سره واده کړی وې. واده بابو، واده خو تر هغه پورې زه نشم کولی چې تر څو پورې زه یو جوړ نشم. او بیا ته هیڅ فکر مه کوه، زه به د هغه بدماش ته داسې سزا ورکوم، داسې سزا به ورکوم چې ټول عمر له به یاد ساتي. هلو نرګس، هلو سمینې، سبا د جمعه ده او د غرمې ډوډۍ به ته ما سره خورې. تا د ډوډۍ نه مه واخېسته، نو زما په خوله کې اوبه رالې. خو زه څه وکړم، سبا له زما چنغول را روان دی. خبري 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 خبري
زه تا خپل خوږی خوږی خبرې واورولې عثمانه یو خوږه خوش خبرې واورې ته خبره هغه تا چې ما پسې دې تر یو کال غاله دا واکه چې زه په دې انټرویو کې پاشم نو زه د پولیس په محکمه کې وربتیشم او چې هر کله زه پولیس په محکمه کې وربتیشم نو زه به د خپل قوم او ملت تاسې خدمت وکم چې دې ملت باندې جرم وجود همیش همیش لپاره ختم کړم زما درې خم ګډاګه اے زما د زړه د چمن بلبلې ما ته یقین چې ته به ضرور راځي خدا مخ تیرانه ولې پټ کړې دې دا مخ خلک راواړه وکنه چې دیدار یار خو کما خبردار چې د خلینا کوڼور بس دا ته سوکې ترې تماچې د شپې له اخوا کا زه سوکې تم ما نه پیژنې لیونه او پور تو کرا ته احمد ای وای اتنا ناچو کہ تمہاری ہڈیاں بھی کھوکروں کی طرح پھٹنے لگے ہاں او پر ان کے کرا تو ہم جب خان ہوئی ٹھاکر خوش یہ ہاتھ مجھے دے دے ٹھاکر یہ ہاتھ مجھے دے دے او پانگریزے کے رہتے دا پروپون دا ترسوے جن بان زیرو زیرو سیون وی دل وقت پیر اس پر لب کنش دیر وی کنگ وی کنگ وی دت او مستیر کی تا او پنجابین در آتا سلطان رای وی اوف مالا جت او مالا نو مالا نامارے دے مالا قدیری مر سکتا او په پختو کې را ته پتره منیر وای او خدای هر فرعون د پاره یو موسی پیدا کړی دی او تا د پاره څه پیدا شوی دا نه ټولې خبرې خو ټیک دي او رښتیا دي اوس ما ته وایه چې زه تا ته څه ووایم تا به ما ته څه ووایې لاله خو څه راغلی یم څه غواړې ستا مرګ زما مرګ ما گناہ سے نہ ڈالے ماں والے وجنے ستا گناہ ستا گناہ دادا چتا ہے او پیغلے پا سر کل تم بلے دے نن بس تا چون دے پہنے دم دا گوشت دے کس کا تیل کی مسیرہ سخکاری پا گندہ وینو بودے گندہ شی کس کا وہ ظالمہ پا ماں دزڑو نسوزی اوزا ماں پا کپڑو زڑو سوزے سبرو کا چی کس کا منو بیا میں پا کلارو وجنا دا سے بودے وجنم چی بس یاد بساتی و سملک زان تیار کم و دیخو پرشتیو شو حلک اولو تختیگی بدماشی نہ
دا لاس خو ډېر دروند دی، دې سپېډې سره خو زما د فن بېخ بنیاد وویسته. اصل خبره دا ده چې زه فلمي مریض یم، ما به سره ایکټنګ کول دي. نو دا تماشه دې راپسې ولې راغستې وه؟ دا تماشه خو څه ده، ما خپل دور ته پټه کړې وه. پیکسل جوړېدل غواړي. ګوره زلمی، ته داسې کار وکړه چې سرکس ته لاړ شه. هلته کې هغه ډنډې منډې نه چلې، هغه ورونه چې د خولې نه او د لاندې نه وباسي، بس د هغو سره ملګری شه. په هغې کښې به ډېر ښه زر ته ایکسل جوړ شي او ټول مرادونه به دې پوره شي. سرکس کښې ولې برتي کې مونږ سره دي شي، مونږ سره خو اسې ماغه اکترانې مکترانې ځي راځي که نه؟ هو دی خو بالکل رښتیا وایي که نه؟ ولې چې پرون هم د ځان سره په ټیکسي کښې یاسمین خان کښې نیولې وه، او نن نن د مسره شاهین او د لیلا شاهین نمبر دی. بس دې را ټینګ کړه، او چې دی را ټینګ کړو بس اکثر جوړ شروع راو. ته خو ډېر د کار سړی وختې. نن نه په تاسو ما ځان سره برتي وا لکه ایرو. ګوره ستا کار خو به وشي، خو زمونږ نه کار نه به انکار نه کړې. هېڅ فکر مه کوه، بس یو ځل تاسو زما اکترانو سره تعارف وکړئ، نو بیا ستاسو د هر قسم کار کولو دپاره تیار. نو د دې مطلب دا دی که تا کار وشو نو بیا به ته زمونږ هر یو کار ته تیار یې. دا واخله دا نقلي تماشه دی، او که ځان جوړول غواړې نو سبا زمونږ ټیکسي سټینډ ته ځان را رسوه او کار به دې وشي. اوکې اوکې اوکې، اوس به زه لاړ شم، ځکه چې سار به زه لږ ځان منسټ کړم، او که خیر وي نو سبا ملاقات کېږي. ګوډ بای. اسینټمنټ ولګوه، ښه تیار راکړو. ښه ده جان محمده، هغه یو خو دې پلانت کړه، اوس زما بل کار پسې. دوا کوه چې کامیاب شم یار. زما ولاو یو لسمې ځوان دی کامیاب کا ځوانه. خدای خبر چې نن سبا زه دا روان ځوان خوبونه ولې ګورم. خدای دې خیر کوي. ته فکر مه کوه لالا، دا پوټا موټه خوبونه چې کوم دي، دا خو به دې اورېدلې چې د خوبونو تعبیر همېشه الټه وي. نو دا ستاسو طبیعت ښه نه دی که نه؟ ځکه داسې خوبونه ویلې. خدای به خیر کړي. دادي ها ورځه سمینې، ستا د دادي طبیعت ډېر خراب دی. زه چې تا خوشحاله وینم بچې، نو زه بالکل ټیک ټاک شم. لاړه شه بچې، خو گاڑی به پخپله نه چلې. یو ډرایور مې ساتلی دی، هغه به ځان سره بوځي. ډرایور؟ هاو ډرایور، بوډا سړی دی، لږ به په خیال گاڑی چلی. په څلور روپیو تا خو دې په یو پیا نه. نن نه بس به زه په خپله ډېر په خیال باندې ګاډۍ چلوم. ګوره لکه مېږی چې په ځمکه باندې روانې کړه، دغسې به زما ګاډۍ هم په ځمکه روانې. نه بچې نه، هره خبره به دې منم، خو دا ډرایور والا خبره به دې نه منم. صحیح خبره ده لالا، بالکل صحیح خبره ده که نه؟ ډرایور به ځان سره ضرور بوځي. دوست لاړه شه. ಗಾಡಿ ದಲ್ಲಿ ಉದ್ರೋಲು. ಖಬರ ಅವರ ಕೆಲಸ ಉದ್ರೀಗ ಖಬರ Bye.
شلد رفي شيبا سواي باي دير سچي باي خواي باي دير سچي باي خواي شاف زرقا كان غايتران وميتران وصرا ملاو فتي وداخل في داروكم هذا خفل فن مظاهرة بيستر لك اكتران وميتران وصرا بدي ملاو كما ومخي تزمون دي تيك سيستين كده خفل فن مظاهرة وكا نو بيا بدي اكتران وصرا ملاو كم خبرو رجان انقولا دا غاده پا دخل صفاقا دا مقاما غاده بيني دا دا انجومن غاده ده او دا دي شيشي صفاقا كوش بكنا ورقا ولا صافي دا دا انجومن غاده واو واو جان جمن گاڑے خوشو تے مزہ بدا کے باتھ روم صفا کم واسطہ صافی
وعليكم السلام. كيف كنا؟ سأل دي ورزش دي كولو سا ورزش ولا ويا لالا بس روزانا لس دولس ملا پیدا کرزم اگرزي دا لكم شوك دا شوك ندا لالا مجبوری دا تاسو تا خدا دو دو گاڑی در او ما سرا جمال خانا تا سرا بانم زیاد تا دا وقت قدرو لکو اس لاسو نمدی اس ارمان والے کے ارمان نکم لالا کوشش کو چھ دا گڑے استنے اپوٹا اچھلو او تیر شوے وقت واپس راوالا خدا خبر پریدا دس چلو کے تیار ہو کا چھ سبا لگ زیارت پر لاشو طبیعت میں سکڑ وڑ ہوتے دے چھ دا بابا سلام نا نا لالا نن سبا سے بالکل فارغ نیم یو درو رز پس پر لاشو کتا فارغ دے نو مزا زبا یوازے لاشو گورا مورے خبر دارا نیتا و سر پخا کا او بس داکار زر تک ذرا ختم ہوا بچے اس موز خود پکار دے اخیر دلور سر نفوزول دی اوہو مورے دلور خور حق چاہ پورا کرے دے او بیا کمو پا دیر سوچونو کے لارو مورے گرا نو در اخمینی ویسا با ہم دل تسپین شی وعدہ بے ہونے شی او تو دا چکارو کا چی بس پیارے میرو کا اللہ مالک پہ ہو کی کی بار سو خدا بچے ہیں زبا دلاور مو پسی نر چھاڑے ہو لیتا ماں بس دیر اخر ہے زدر اللہ رہا مڑے حلو خدا رب بزرگی چھو غفنے راتو شلول ماویلی آگا در رخمین وعدہ دے قادر باو کنا آوا ولی بنا در زمان در رخمین وعدہ بھائی او زدر نشما دا سنگا کی دیشی دیر اخر مطلب میں دادے چلتا با گڑا مڈام بھی لگ مشر مشر کی زان پکی ٹک دا کنا دا سی ٹنگ تا کور بھئی چی ٹول خلق بھئی آس آتی خخا جی آو زبم زم ٹک دا ضرور آشی خا اوکی دخدے پامان دخدے پامان Yeah.
کې تاسو او دا ګاډه ستاسو ده او دا ګاډه زما ده ولې څه چللې زه بیا مونږ بوزا ها مونږ بوزا چرته بزې تاسو چرته بزو ها الته بزو چرته بزو غه تاسو داسې کار وکړئ یار بل ټیکسی ونه مونږ به هم دې کې بزو هم ګولې تاسو بدماشي ده بدماشي وګړه ها بدماشي وګړه نو بیا ټیک درو څنګه چې تلم داسې بکیږي یو قسم د کارني خبرې ډېرې کوي یو معمولي ټیکسي ډرایور تاسو ټول په مخه کوي لعنت دې په تاسو باندې تو دې تاسو بچون هغه یو ټیکسي ډرایور ضرور دی خان هغه یو ډېر خطرناک سړی دی اخله چا کیدلا دا په خلا تاسو خبرې خنه کوي اوس باغ ټیکسي ډرایور سره پخپل ملاوی کم چې هغه ته خو هم پته ولګي چا ما د چا په پنجه کې پنجه اچولې ده تر کومه پورې مونږ جم دی خان داسې ډېر کېدران به خاوره سره خاوره کړو ټوله ګوره خو صحیح ستاسو په دې ګوره ګوره اوبه به د ورخه تېرې شي او تاسو ټولو تاسو خامخونه همداسې نیولي زه به ډېر ځار واپس راشم تاسو نه ځان سره ولې ګوره یوه خو لاره خرابه ده او ډېر لوی سفر دی نه جوړه به شي زما سره دام نه خیال دی او د خپل ځان خیال نه ساتي بچې زه بالکل ټیک یم بس د بابا جي زیارت وکړم نو د زړه بوج به مې کړ شي نو زه به درته یوازې وکړم کاکا جي نشته خدای خو بچې چېرته تللې دی ګوره ته زه چلو کا چې ماته را ولاړه شي لاره کې به تاسو نه تاسو سره کوزه کوم هغه سره به ګپ شپ نه کې ته زه چلو کا چې زه خو نه ګوره نیمه شپه شو سره وخت نه ګوره خدا دادی تاسو سلار شي خو بچې زه خو بلاشم په تاسو په وخت کوړه ځان ورسه زه خو مې نه غواړم تاسو چې تاسو یوازې پرېږدم خو خیر اوس لاړ شئ زما فکر مکو بچې زه به ورسه کوم خو تاسو په وخت ځان ورسه ها زما فکر مکو دادی په سر مې سفر پروت دی اوس لاړ شئ خو بچې دخده پامان پامان بچې ځان خیال ساتي ډېر ښه ده دخده پامان ته نه مینه وځې څه دا خبره مکوا تا ته خو پته ده کنه
چې زما میرنه مور او سپی هر وخت په جګړه باندې دا د خو کچ ماته دوی دا غو نه مالر ساتي خو راځه راځه چې زو خو ستو وای چې تاسو څنګه پیښو کړه دا خو قسم خورلې چې ما کار بنه راځي دا خو زېما چې وخت ستاسو کوټه را منډه وخم ته فکر مکوا دا سی بده په سر کې نه ما چې بیزار بشي پوښ به ولی لاټي تر وته سو زما خو د مینه ډیره لوی لاټي را وته خوی ظالمی تخمانم یم بریوڑو خواه اس تو راتا ہوا ہے چتا زمینی سمر جماعتنا پاس کرو ما خو میرے ٹول جماعتنا پاس کرو بس اللہ گوندی نتیجہ راوتو والا رشتیا Harshwati Puranesh.
سی خبرے کو دا سوائے نا نا دا سے نہیں شکے دے خواہ مونگ در روان جو کاکا جی خیر خودے سمینے ستاد اپلار ستاد اپلار ایکسیڈنٹ ہو چو نا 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 مخیو لکھوی وکیل صاحب زمان نیم جیداد زمان دل لور پن مولی کئی نیم جیداد یتیم خانے پن مولی کئی دستخط ہو گئی دا دا بیان ورکولو کابل نده نو بیا اجازت راکئی تاسو بیان اغشتے شئی ہنجی تاسو آساری پی جانے سوک ہوگا اوہ خانجی اوہ آگا موری ہاں بچے دلتا ہے ما موری دا دوائی نگرام بچے دا مخصی مانے زخمی شویرے مخ دا پلار باندر روانم کنم موری مخپا میں اکھوی دا بس راتاو شما لگ غنطا زخم را گیا بس دا دوائی نسپارا ولا بچے پا دارو باندر او رو لگی تو بیمارا کلو ما اسے سر میں لگوند خوبی دلو اوہا موری ستا چی کم وقتی پا سر دری نو تا تا سپا تر چی پا ما بانے ستی ری کی وقت دا دوائی کیا دا خوتا اس داتا پسونا کہے تاتا پتہ نہیں سا چیزا ماں پسر سو میں ڈیر کارونا دی ماں چیزا ٹولیو سے ختم کم کہنا انہوں بیا بخبلی رخمینی تزان دیسا ماں اوہو یہ خوتا شرمے گی ڈیرہ او درے گا چیز سوٹکے اس کولاو کم تارا پارا ماں سو میں ڈیر شہین را اوڑی دی چوٹونا دی سینڈل دی بنگڑی دی داو گورا کہنا داو گورا سو او دا بنگڑی سشو سم آپ سٹکیس کے سنگر آول ہم دا خو سرزر دی رخمینے سرزر خدا خو ما تسو پوڈر گن تخکاری پاگلے ہم دا پوڈر خو دلکونوں کا رورون پہ قیمت لری خدا تا تا ملاو چرتا نشہ ہاں اسی سے پک پلا میرانے ما چی سم آپ سٹکیس کے سنگر آول دا خبر آدھا چھے دیر خطرناک شاید ہے خطرناک نا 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 خود دے بارہ دے پولیس حوالہ کا یارا تو خو ڈیرا عجیبہ بے وقوف خزائے تے دے خرسول سرا خو موں سر ڈیرے پیسے راشی موں بہ مالدار راشو زموں مخپل بنگلی زموں مخپل گاڑی موں بہ دیش سر زندگی تیرا نا نا موں تا داس جنت دی پکار دا پولیس تو حوالہ کا تا دے زما پر سر قسم وی خدا سینہ چستا خو خینو خدایا تو دا دلاور جن بچ کے زما خدایا ریخ مینا بے وقف دا دلاور آگا چدا پوڈر واپس نہ کہیں گے دے سر بس دا جن بدل شی تب دا لکنو روپے مالک جو شی و معاشرہ کے بس دا لوئی مقام جو شی
لوی مقام جوړ شي چې دا پر واپس نکې کسمینی تا د پلار په قسمت کې مدالي کلی شوی د قسمت کر خصو قران ولې شي زما هوخ کې بالو چی کې درګس کله چې زما پلار کاته د قانون په پنجه کې راکیر شي ضرور بغیرېږي زما یقین دی چې مجرم به ضرور ګیری انکل دا سمینه تاسو په خپل پوهه کوي کنه کني دا خو په جړه جړه خپل ځان مړ کی زه څنګه پوهه کوم نرګس زه خود خپل اوخ کو سیلاب تا بند نشم تړلې نو دا به څنګه پوه کړم انکل د تانې نه څه اطلاع راغلې ده نه تر اوسه پورې خو هیڅ اطلاع نه راغلې سمینې ته فکر مه کوه یو ورځ به ستا د پلار قاتل ضرور گرفتار شي ضرور گرفتار شي منه واريخ منه سوکه ته پیکر چاته ده ما ته هیڅ پتا نشته یا چاته کله روزو کې دنه دنه زمون پکړ د مونږ ته واپس نه کړ نو سرا د خزې بده جنم درسم ورشه هغه تلاورا خدای دا پار پورډر واپس کا کنی دا خوشاله کورنۍ به تباه شي موږ به برباد شو برباد شو غلط خلق حسین او داسې خلق په دې دنیا کې ژوندینه دي پکا
تانه غلطی وشو تا با غوی سر لاس نه شول مو ته بده اطلاع اوه سیب تا ته سپت دا دومره وخت چرته زغه په جذبات کې راغلم بس سوریت پیټې کړم او بس بیا شروع هر کله خو بلاس تراشی او ته خیال ساته آینده لپاره چې داسې غلطی نه ونش تاسو فکر مکو سیب خیال خو به زدا کسانو ساتم او ان شاء الله تعالی ډیر ضربه تعالی لاس تړلی راولم پورا فایل تاسو سټڈی کوي سر سری خدا فایل ما کتل له خواسه ټایم زای کول دي اوس ټول ناول د سلیم خان بنگله جایزه غشتل پکار دي ول ته اوس دونکو خلکو سره ملاقات کول زما مطلب دې چې په دومره لکې دي دا هر څه زبرد څه دا کوټیاله دا جای ته دولت دا د خپل ژوند ساتي زه خو د دې خدمتګار زما مطلب دې چې سلیم خان چې اساس دښمنۍ یا ستاسو د انسان خبره کې ستاسو فرض دی چې تاسو سره په قاتل کې ښکار کړئ کني مو زبا تاسو فکر مو کوئ سمونه بيبي زمونږ انسپکټر صاحب ډېر کار سره او ان شاء الله قاتل به کوم مزمه په کوم کې راخلاص کړي ها مونږ هم دا غواړو انسپکټر صاحب چې زمونږ د ګوګل اور زبط تر سره سوړ شي یو خپل لاس راشي چا چې جوبل سلیم خان سپتال ته رسولی و مطلب ته دومره سخته پسوم زمونږ د مطلب سړی سر ډیر خيار قاتل مان د قانون په کتابونو کې مجرم گرفتارو لپاره ډېرې لارې هلو انسپکټر بیدار خبرې کوم زه سمینه خبرې کوم ها وای سو کوم دی دا اخبار کې ما خبر ورکړم دا د قانوني چال دی کې دې شي چې په دې طریقه باندې اصلي قاتل گرفتار شي سم ټول جزا پرشته دا وسل پنځه دی څوک زما پلا قاتل ونیته تاسو حوصله ساتئ د قاتل گرفتاری د قانون فرض دی په تاسو باندې څه آسان نه دی ها د خدای په امان اسلام علیکم د چا ټلیفونو ستاسو سه له سمینه ټلیفونو د سمینه نو ما سره دی ولې ملاو نکړه هغه طبیعت څه ګډوډو ته ته بیا ټلیفونو کې کور کې ټلیفون موجود دی داس چلو کا راشه زما په دې سر باندې لګ مال شو کا دې سر باندې څنګهسته زه خو شو پدې باندې خو به ما سره لکینه لکور کې خبرامو کې نرګس آرام خو زه پاغ اورس کوم او کوم اورس چې ستاسې له سمینه د پلاک قاتل گرفتار شي او سادی کو آدی جیداد کا مالک بنا دیا جائے گا زما دوستانو زما خبر کرو او زما یارانو زما کو هیڅ ضرورت نشته دا گنجې د سرو زرو مانګي اله کوم کوم خو خبر کس چل دی ا دې ادوانی سر ندی قربان شم لا ته پیړه می زمونږ ایساو کا ستوره ته پته ولګي چې څه په سمراو موکم Shut up.
سلیم خان باندې څوک کسان حمله کړی وه؟ سلیم خان باندې همدغه لس یولس کسان وو چې د چا په لاس کې تماچه وه او چا په لاس کې ټوپک وو او چا په لاس کې سټینګن وو او چا په لاس کې ټوپه وه. ټوپه؟ او جی مافي غواړم دلته کې لږ زما جبه وښویېده. او جی جبه به دې ټیک شي. مهرباني. نو ته څه غواړې؟ زه جی زه دا غواړم چې بس د دې خبره ونو. نو سلیم خان په ګورو لګېدلی. او جی
اوس تاسو خپل اعلان په مطابق هغه نیم جایداد مال راکئ. هغه جایداد خو مونږ په ډېرو کسانو تقسیم کړو، خو ستا قسمت ډېر ښه دی. معمولي شان ټوکړه بچی وي ده، هغه به مونږ تاله در ډېره مهرباني ډېره مهرباني انسپکټر صاحب. مستر امان یس، پاتې شوي جایداد ټوکړه به دې له ورکړي، ولې چې دې غریب ډېره تادي ده. او دا دا ډېر بهادر ځوان دی. ډېره ښه، ور به کړم د جایداد راکړه. سلیم خان په چاړو لګېدلی و، دې چې په ګورو لګېدلی و. بس انسپکټر صاحب، خبره اصل کې دا ده چې ما خیال نه و کړی کېدی شي په چاړو لګېدلی. زه راځه مکړه چې جایداد درکړم. ها اوکې سر، مکړه. د لالچیانې بچو، اوس قانون ته دوکه ورکوئ، خو تاسو قانون ته دوکه نشئ ورکولی. انسپکټر صاحب، تاسو د تاڼې خو ډېر ښه انتظامات دي. پاسه هیرو راځي کنه، نو بیا چې تانې تران شي بچو، ها نیغ ځه سټوډیو ته، ها و چې اوس درېش مارم کنه او دې نه وینم. وان ایو خبره کوم دي، اکسکیوز می، تانې درسي تاسو په خپل وای زه هیرو نه ښکارم. چې مستر امان سره یو ملاقات بلو کې، نو په خپل وای هیرو جوړ شي. دا خو دې تانې دار کوم والا ګوخان راته زیات ښکاري. دي الګه خبر اوره، یاد بکواس مو کا، ها چې درېش مارم کنه او دلته دې ونه وینم. وان خبر ہے خبر دار صاحب چکم سیٹ پہ جنگل کے زخمی پھرو تو کہنا لو آگا اسپتال تمہارا سوال ہو دا سے خبر کول او داوی کول ولر ډیر لالچان مخکم دل ترالو خو غیس سه ثبوت نو اوس ترا تا وای چې تاسو سه ثبوت شته او سیب ما سره ثبوت شته ثبوت ثبوت دار سیب چې ورځ ما په خپل گاڑی کې سوارلې بوتلې وا او کم وخت چې زه پلاره کې واپس راتلم نو ما سه چغه واولې دي او د چغه نه پس لارا کې ماته یو زخمی مې لاوې کو هغه ما زر زر دې اسپیټال ته راوړل او بیا زه د مور ته دوا د پاره واپس
دکان ته په منډه باندې روان وم. روان وم چې په لاره کې زما اچانک اکسیډنټ شو. او کوم وخت چې زه هوش کې راغلم نو هغه سیټ غریب مړ شوی صاحب. ته اوس تللی شې او چې ما ته ضرورت پېښ شي زه به تا بیا راغواړم. ډېره ښه ده صاحب. سلام علیکم. سلام علیکم. د خدای په امان. د دې سړي پرېښودل مونږ ته په کار نه و. اوس نه، چې کله وخت راشي زه به تاته بیا ووایم. څوک یې ته؟ په اخبار کې تاسو دا خبر شایع کړی دی، زه په دې سلسله کې حاضر شوی. د دې مطلب دا دی چې تم په هغو خلکو کې شامل یې کم خلک چې د دولت په لالچ کې قانون ته دوکه ورکول ته دلته راغلي. قربان دې شمه، تاسو بالکل غلط اورېدلې ده. زه په هغه خلکو کې نه یم. زما هره خبره به رښتیا وي، د کاڼي کرښه به وي. دا دا دعوه ده چې سلیم خان تا اسپتال ته رسولی و. جو بالکل، سلیم خان ما اسپتال ته رسولی و. ښه، نو ته مونږ ته هغه ځای ښویلی شې کوم ځای کې چې سلیم خان قتل شوی و. ولې نه، ولې نه، په سر سترګو. تاسو ما سره اوس لاړ شئ. راځئ راسره. تانیدار صاحب بس دا درانو سی دار علیس تا پانسی تختی توم رسولیش. تانیدار صاحب که دا لالچ بی نو زده ضرور دا پانسی تختی توم خیجم. خدا رشتیا دی حقیقت ته آو حقیقت هیس سوک دیشی جوٹا ہو. ٹھیک دا، که دی قانون مل گرتیا دی اکڑا کن نو که دیشی چی اصل مجرمون زمونگ لاس تراش. زده قانون احترام کوم تانیدار صاحب. آزما بوخ شکین دی چی اصل مجرم بس ضرور یو رز گرفتار کی. دا هغه ځای دی خانجي چېرته چې سلیم خان قتل شوی و. دلته د هغه ګاډی ولاړو او دلته هغه په زخمي حالت کې پروت و. ما هغه همدا هغه په ګاډي کې واچولو او اسپتال ته مې یووړو. ته اوس تللی شې. ما دپاره نور څه حکم دی؟ که تاسو ضرورت شو مونږ به دې راوغواړو. هو، په سر سترګو خانجي، په سر سترګو. اجازت. ما ته خدا خطرناک سړی ښکاري سر. د ده گرفتاری ډېره ضروري وه. تر څو چې مونږ ته پوره ثبوت نه ملاو شوې نو مونږ چا ته لاس څرنګه اچولی شو. خو بیا هم د دې سړي نگراني په کار ده. دا خبر دی پړاو کړی سمینه؟ څه خبر دی کاکا جی؟ دا وګوره، ورسره د تصویر هم وګوره. دا خو شیردل تصویر دی کاکا جی. آو، دا هم دعویدار دی چې لالا په زخمی حالات کې اسپتال ته در رسولی و. اوس ته نیم جایداد حساب هم غواړي. نه کاکا جی، شیردل دومره لالچی نه شي کېدی. ما ته خو همدا قاتل ښکاري. ابل خواسې په مفتو کې راګیر شوی دی. ډیره د افسوس خبره ده انسپکټر صاحب چې ستاسو قانون تر اوسه پورې څه ونه کړ. زما د ورور قاتل تر اوسه پورې گرفتار نه کړی شو. قانون مې څه چا ته لاس نه شي اچولی خان، خو شک پاتې کېدی شي. عمل د بغیر ثبوت نه شي کېدی. زما د ورور هډوکي به خاورو سره خاورې شي، خو بیا به هم د قاتل پته ونه لګي. مجرم به یو نه یو ورځ ضرور ګیریږي خان. سمینې، ما ته څه پته وه چې کم سړی ما په زخمي حالات کې اسپتال ته رسولی و؟ هغه ستا پلار و. خبره به پېژندلو نه وه، خبره د جایداد او د دولت وه. اخر ته ویل څه غواړې او بیا ستا مطلب څه دی؟ مطلب مې دا دی، دولت بلاوې چې زما پلار قبر ته ورسولو. امینې،
تا په ما باندې دروغ دومره لوی الزام لګولو تا دې ښه ونه کړه. دا الزام نه دی، حقیقت دی. دا حقیقت نه دی، دا یو تور داغ دی. بچی خلک وایي چې د سلیم خان ته سلطا کړی دی. ستا څه خیال دی مورې؟ بچی د هرې مور زړه د خپل اولاد لپاره صفا وي، خو د خلکو په خوله څوک لاس ونه شي ښودی. مورې ته هېڅ فکر مه کوه، ستا زړه بې ګناه دی. او که زه ژوندی وم مورې، نو د دې قاتل پته به ضرور لګوم. ته دولت لپاره شیطان قتل کولی شي؟ نه نه، هغه قاتل دی. زه قاتل نه یم، ما قتل نه دی کړی. هغه قاتل دی، ما هیڅ جرم نه دی کړی. ما هیڅ جرم نه دی کړی. سبا ته نر خطو نه پس چې هر کله عدالت ته د په غاړه کې د پاسې پړی واچوي، بیا به تاسو ته پته ولګي قاتل څوک دی او بې ګناه څوک. شیردل قاتل دی، شیردل قاتل دی، قاتل دی. آرڈر آرڈر، تعزیرات پاکستان پتہ 302 کے ملزم شہراز خان تھا سلیم خان دے قتل پر الزام کے عدالت دو عمر کے سزا اور کئی. Bye.
خپل پرانا کې ګرځي او مونږ دې په تیرو کې ساتلیو ناممکن ده تاسو خیالو چې زه به پاسي شم نه داسې نشي کېدی چې خدای زه بری کړی یم نه ته مې نشي وژلی شیرازه او ستا دپاره د پانسۍ تخته ده او زما دپاره د ژوند دا ښایسته لارې دي د ژوند په دې ښایسته لارو کې به درته دومره خندان دومره کندې کپرې او دومره زغیو کړم چې دغه لارې به درته عذاب جوړې شي نه به مرې او نه به رغېږي چې زما دا شک په یقین کې بدل شي چې فیروز خان له سلیم خان قاتل دی زه نه منم شیر دل یو ایماندار سړی دی دا ته څنګه ویلی شي دې دپاره چې یو ورځ د هغه په ګاډي کې زما د سرو ګوته پاتې شوه خو هغه ما ته په هغه وخت واپس کړه او ښه ورته پته وه چې دا د زرګونو روپو ګوته ده و کمکلې چا رښتیا ویي چې ښځه ډېر کمکل بوټی په یو ګوته کې او د لکونو جایداد کې د ځمکې آسمان فرق دی په دومره لوی جایداد باندې ښه نه ښه سړي ایمان خرابېدی شي بیمانه سړی په یو پیسه باندې هم بیمانه کېدی شي خیر هیڅ خبره نه ده زه به سمینې سره په خپله خبره وکړم شیردل خان کله نه چې دا کیس شوی دی ستا د دې مخ نه خوشحالي او خندا بالکل ورکه شوې ده او اوس خو خل دا شک کوي چې د سلیم خان اصلي قاتل ته غلی شه یاد ته څه ګټې وړې وې اصلي قاتل هر څومره منډې چې ووهي آخر هغه ځای له راځي چرته چې د قانون اتکړې ده هغه په انتظار کې زنګېږي اسی نه چې ده په انتظار انتظار کې تا رانه څوک ونه زنګی ته ګوره چې اوس څه کېږي هغه یوازې قاتل نه دی هغه ډېر لوی سمګ لرون دی خان هغه ټکسی ډرایور زموږ د لارې باغ ګاڼې جوړ شوی دی تاسو فکر مه کوئ ما دا ټیکسی ډرایور پورا پورا انتظام کړی دی او بیا ټولی دنیا ته پتا ده چې زما نوم شیراز دی اوه شکر دی چې د اکلینم ځان خلاص شو خدای دې استاد سره ښه وکړي چې راته په کستونو باندې ګاړی واغېستو اوس به زه خپله مزدوري کوم او هم په دې مزدوري کې به زه ځان له واده به هم وکړم وه هلکه مونږ نوخار ته ځو بوډی ولې نه وړم بابا جی تا به زه نه وړم نو سود په دې ګاډي کې میخې به وړم تابېدار د چایم د غلام د چایم واه واه څومره ښکلی سوارلی راته پیدا شو کېنې کېنې Thank you.
قوت داستا خزدا اختا مردم زور شوي خو زور شوي داستا خزدا تبقى بعدي على ريت بخفة سردار دا زمان دا خاص اڈیسا کرده دا منزق دل ترا واسطه مونگ دا ڈبگره پاخه دمانیو فرانگو تا تماشیه لطلیو خوالتا بی وقتا مره هشو نو لا چه واپس را تونو لارا کستا دی گنجی خوستا دی گونگی دل ترا واسطو دیر خور دیر خور مطلب دا چه تاسو دا ڈبگره سرکاری دمانی آدادره والا دا گل نخته داستا سکی خانه من په یو بل کار باندې هم ډېر ښه پوهېږو څه مطلب مطلب مې دا دی چې موږ د انسان د لاسونو د کرښې نه دا معلومو چې دی څومره خوشحاله دی او څومره غمګین دی او کله به مري نو بیا فالی زر کوه زما د لاس د کرښې وګوره چې زما په نصیب کې څه لیکلي خان چلو شو فالی خان ته خو ډېر زر کورو پتي جوړېدو والی او د کمی چینې دپاره چې ترا چکرې مکرې چلې هغه د دولت مالکه چې ده د هغې سره ډېر زر ستا واټه کېدو والا دی دا خو ډېره د خوشحاله خبره ده نن د سبا سړکې یخکو زما ټټر خوشحاله شو او د خوشحالۍ په دې موقع کې نن څه ټنګ ټکور په کار دی نو بیا ګورې ستا ورکوله ټنګ چې شرنګ شي غړېږي دې په سترګو کې د بل مرګ ول هېر دې بے وقف درنا خپل مرګ که دل رد بدرنګ مخ نه پرده شي چې څه کوې دنیا تب ښکاره شي چس دے حقیقت ستا دلو اے گت چچانی ولی زانتا اور آپ ریوتی دتا ختنو نڈے رانتا دا خندہ دا غشرت بدر تورشی دغه سر چې دې په ګوشي ډېر ګران کړی دې په ظلمدار چا ژوند او غواړم دا چې اوس دې ختم شي دا ستا ژوند کویت خو دې دنیا سره خپل ځان غر کویت پرمان
شي دروغ جن فريب د شيطان رورا او زندگی د ختم شو د اوس نورا انتظار کی چتر وقت صادق دزرا بس شی او دی دنیا تبخکار دی هر یو راز شی سکر لدینا چبت کبھی بذب مومی مومی سو پاس ہو گلو نکلور کبھی ہزار بشی پاتی بنشینو چبی گنا دخد مخلوق ازار بینا ورکش پخ پلا غورکشی ورکشی سوچ دبل دور کی دو کوشش کری سامان ونسا دا واخلا دا اون او تاسو نه پچ لړو وره هغه ډیر خوښار دی خان څوک خوښار دی او څوک به وکوف دا به تاسو ټولو ته ډیر سر پته ولګي اوس باغز پخپلا پخپل جال کې آګه رو په جال کې نکای کاکا ته او فیروزه بچی زه تاسو سره غلم بچی ولی څه چلې خیر خو دې کاکا خیر دې بچی سمینه لور تا غوړی کم ځای کې ده سمینه راځه بچی ما سره چې زه ته ورسوم ښه ډېر ښه ده مورې او مورې دا دروازه لږه بند کړه او زه دې کاکا سره ځم څه کار دی او راځه چې راځه بچی چرته ده سمینا دا زه کوم ځای ته راوستم بالکل ټیک ځای ته راورسېد دا هغه ځای دی چېرته چې یو څو ورځې مخکې یو قتل شوی دی
مطلب دے سدے مطلب میں دادے جنن بدلتے یو قتل بلکی لکا سرنگ چی داغ دا مڑی پتہ ہونے لگی دا تا سے بس تا دا سر آدھا خو پتہ نے لگی ہاں نو دا سلیم خان قاتل تھے دورا پہیرا آغا خبر زڑا شوا اس تخبر سر دے خیر غوالا قسم پخ دے جنن با پتا دا گولو تم رب بارانو کم جسوک با دے ملا منو پی جنی یہ را خو دیر و خیار قاتل معلومے گے سیبا ما سے کسور دے چی دوست ما وجنی دا سلیم خان تنیم جہدات نلاس سوی دا ظلمیا آب دام ہیر کا جاگت تا زخمی علاق دا اسپتال تر سولے نو ما تا سپتا و سیبا چی دا سلیم خان دا نیم جہدات امیدوار تا ہمے ما خو پتانا کی بیان ور کرے دے رب پیاغا بیان واپس واخلا گنی ریاض ساتا چی تا خو سلیم خان جو بلالت کی اسپتال تر سولے ہو خوال استامنے بسو کبر تا منو رسی نانا سیبا زا غریب سرے ما زا خودے والم چیز استاو سر دشمنی پسر باندے اقلے ما گورا سنگا چی تاسو آئے کھنا ہم دغا سیبا کو ما سیبا آو مولی چی پدے کی زمان دا عزت سوال دے مواچس مواچس تے کھنا سا مواچس لگ رہا تھا بانا مواچس سر بادی شا باقی چی دیر اخیا سرے دیر زر پا خبر پوشو ہاں ہاں ولی نا ये तम तो था दिवाय चिदा वस्त्र उगुर थे वाय कने उलम दिखोरे अलग कशा दलमो दावस्त्र उगुर था वही वस्त्र उगुर था वही زڑخو میں غواری کہ دا شپگوارا گورے ستارا دی سینے نو باسما ہونا ستا سغن دے خلقو دا بارا حکومت قانون جو کرے دے آیا ورز با دیر زر تر قانون تا پنج شرا گیرے گے ستا سے کارو کا کہ ما خب عزت او پیسرام سر اخفل گاڑی دورا سوا زمان کشا مخشا تیرا سنا اولاو کھا کینا صاحبہ چی بیا چرت داسی دا ما شمانو کارو نکے بے وقوفا دا واخلہ تماشا وشوے کھنا دستا غند معشوم نیم چی پتا ماچا که امتا تا گوله خو دی دا دی گوله بوشوی کنا دو اقلا ام دا گوله خومات تا دا پارا ساتلی دا بچو Thank you.
اخر پدې کې ستاسو تراس ده چې تاسو هغه تلاس نه چوي مجرم په خپل دا اقرار کوي چې زه قاتل یم او تاسو بیا هم غلی اخر ولی قانون ثبوت غواړي شردلا اقرار خو په زورم کې دی شي کم چې تانه کې موږ د مجرم د خپلې نه وباسو خو اخر فیصله یې عدالت کوي چرته چې نه زور چلیږي نه دولت هلته صرف او صرف انصاف دی دا ثبوت به خدای خبر چې ستاسو په لاس باندې کله راځي ډېر زر به راشي ولی چې قاتل اوس ډېر زر د قانون په جال کې ګیرېدو والا دی انواره وکل پتینا وخسته کلا چرته مړه شوی ټول انسپکټر صاحب تاسو دلته پداو سنگم په خو کا تعالی مې یو خوش خبری راوړی دا خوش خبری هغه څه هغه دا چې سلیم خان قاتلو نیولې شو دا خو ډیره د خوشاله خبره ده چې سلیم خان قاتل اونی نشو اوس به قانون ته هم آسان شي او د سلیم خان په نیم جایداد کې به ما ته یې سم ملو شي ها یو خوش خبری بل مواره بل خوش خبری هغه څه هغه دا چې هغه خلک هم د قانون په پنجه کې گیر شو کوم خلکو به چې غلط کارونه کول او د انسان په جامه کې پټ شیطانان او په سپینه جامه کې به همیش خپل تور مخونه پټ کړي وو دا رومال والا ته ټول خوله خوله شوې زما خیال جوړ طبیعت خراب تاسو خو څه خبره نه ده شکریہ لائٹر استاده او جی تا زما لائٹر نه نه زما مطلب دا چې داسې یو لائٹر ما سره مشتا خدای خبر شي چې چتر نه پرو تو هغه هم دا ستا لائٹر دی او دا هغه ثبوت دی د کم پوجه ته د قانون په پنځه کې کې شوی نه نه څه قاتل لیم تا قتل ما نه کړی قتلم تا کړی دی ته سلیم خان قاتل یې خبر دا چې د تخته کوششونه کوي ته سره د مرګرو د قانون په پنجه کې ګیرې دیکھ واو ګورا دلتا سلارا غلے پولیس ما پسے دے قانون ما دا سلیم خان قاتل کری گوڈ پوائنٹ دے کے سو شک شک دا خوزم وائن چی دا سلیم خان قاتل تے دا دروغ دی سرا سر نہیں انصافی دا جرم تا کرے دے او مجرم ما گنے قتل تا کرے دے او دا پانسے پا تختا ما خیجے دا خیال دے دزلنو باسان کل دا نشی کی دے قانون بغیر دا ثبوتا چاہتا لاس نشی اچھو لے او ثبوت ثبوت خما سرشت دا درگی سرا دنیا میں پیجنی چی زمانم شیراز دے سکا چاہ کاری نیم دا وقلا تا دا جرم لنبنے ثبوت خپا غٹو غٹو ورتو گورا چه تا هم ستا کارنامی دی Thank you.
زما زلمیا پدی خوش میرا کے بغیر زمانہ بلہ چانی دی مخنا ملرے شاہ کلی چا بمر کم دا وقت جوش نہ زلمیا د ہوش تے ستا پسر خون سوار دے او خیر کتو غوالے نزتا تا دو دوستے لاس تر وڑاندا پتا پتا سیگه اتبارو چطه باز ما خط دوست جوش ده پا قدرتونو پیجندهشی زلمیا آ دوست پا خپلا خوش بوی ولی دا وقت ده خبرو مده که دلتا چا اولی ده نو خبر با نورم خرابشی ده که تیزی رزا ما سلا رزا سلیم خان زما میرا نیرور آقا سر دیر دولتو دیر جایدادو او ما سر حس نو زه غریب وم بس همدغه وجه وه چې هغه ما د لارې نه لرې کړو خو ته فکر مه کوه تا ته به پوره پوره حصه درکوم د دې راز صرف او صرف تا ته پته ده او ته به تر قیامته خپله جبه بنده ساتې کچر تا مالا پورا پورا حصہ راکا نستا دا راز بتر قیامت زما پزل کی خخ پروتی خویا خبر یاد ساتا انکل جنن نپس تب دیو شریف انسان پشان خپل جن دے رہے سلیم خان پوینو چکم جامیس رنگ شوی پدې ثبوت ته هم ثبوت نکېږي بیا واوره خپل آواز سلیم خان زما میرا نه رور هغه سره ډېر دولت وو ډېر جایداد وو بس همدغه وجه وه چې هغه ما د لارې نه لرې کړو خبره کوه آشنا زما په خیال دا دوه ثبوتونه تا دا پاسه تختی دا خجول دا پارا کافی دی او دا سر خود دیر لوی ثبوت دی دا هم دل تا ختم کا خونا دا برمانی تو هم دا قتل الزامو لگی دا سر بیایو زل سوداو کا ما خوشی تا با دیر اخیار وی خود تو خود دیر بی وکوفو خده تا وقت غصه نده کزی و قاتلیم نو تو یو بدنام سمگلره مونگ دوارا ده یو کزی پا پانسه پس تخته بانه خیجم نو تم بچ که ده نشی خو مونگ دوارا پا یو شک بچ که ده ایم شو دیر خو دیر خو اوس سوایا کناش نا چسه دی خیال ده پا اوچت للغواری او کپ لوندا تا ټول بندوبست ما کړی دی کالی کیش او ضروری کاغذونه ما په لاس کې دي نن د سمینې سلګیره ده د میلمانو راتلو نه مخکې موږ ته پکار دي چې دې ځنه خپې وباسو بیا به ټول عمر مزې کوو دا خو ډېره ښه د خوشحالۍ خبره ده بیا ګوره څه ته زه چې ځو ہلو انسپیکٹر بیدار اصلی قاتل معلوم شو اصلی قاتل زماتر دے ہلو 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 وایا کنه ګلی بخملی تا ټلیفون دې چاته کو نه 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 مار په خپل لکه باندې خې خېدلو والا اې چیرې نه دې معاف کړې تا خري ثبوت هم ځان سره بوزو
تا موږ د پاره ډېره لویه خطر جوړې دی شي. سمینه پولیس په ګیره کې خبر داوی چې تخپل ځان قانون پاواله کې. جمال خانه زه تا ته یو ځل بیا وایم چې خپل ځان د قانون پاواله کا، ګنی مونږ به مجبوره شو خپله کاروایی به شروع کړو. خانجي خانجي هغه بیبي وتښتوله. نن زمونږ د ژوند لارې آزادې شوې چې راځه د ټول عمر منډو نن راته انعام ملاو شي. اوس مې وخت مه ضایع کوه شي راځه، اوس دلته نه تلل پکار دي. انور صحیح وایي شي راځه، کګاډې نیوټل کوي چې په خپله لار لاړ شي او دې دواړه خپل منزل ته ورسي. د دې پسې را ټوله ټټوان ټول عمر دلته ایسار شي. ودرېږئ. کله چې ته هم راغې شیردلا، ګنی نو تا پسې به چېرته په کندو کپرو کې ګرځېدو. نن دې پیغلو سره سره چې ستا د ژوند فیصله هم وشي نو ډېر خوند به وکړي. آو په دې میدان کې به څوک مري او څوک به ژوندی پاتې کېږي د دې هېڅ پته نشته دی. آو بیا مرګ او ژوند صرف د خدای په لاس کې دی. ته صحیح وایې شیردلا، نن پوره کتاب کولو شو، ګناهګار او بې ګناه یو ځای ته شو. خدای خبر چې تا باندې ما ولې زړه سوځي. دوا شي د جرندې مسته مره دانګه تل بشي. او خله شه جرنده ګریا، نن که تاسو په ما پسې توپ هم ولګوئ که نه، خو نن به زه تاسو ژوندي نه پرېږدم. ولې چې تاسو زه ډېرو کړولم، نن نن به زه تاسو لکه د ماشو غوندې په لاسونو کې چکړې کړم. شیردلا، اصلي قاتل زما انکل دی. او خله شه جرنده، دالت د پاره انسان پیر سکی. بیا انکل خو بیا کوف دی چې د دالت د پاره صرف خپل رول قتل کو. که د ده په ځای زه وای نو یقین وساته چې ما به خپل ټول خاندان Thank you.
خپل ځای نه نپازي. گرفتار کړئ. خبردار! دل
ډېرې منډې وهلې وې. دی به اولاد ته بوځې او په خپلو لاسونو دواړو کښې ورته بېړې واچوې. انسپکټر صاحب، دا هارون د سمګلنګ مال دی او د قوم سرمایه ده، دا سنبال کوي. ګلخانه، دا تا د پاره، دا زما د پاره، دا د انسپکټر صاحب د پاره دي. ورکه، دا هم د قوم سرمایه ده. قانون سے شیشو کہیں آخر دائیں